الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نیاز محمد کنڑی عرف من اللہ پشاوری پا امام ابو حنیف رحمه اللہ بان اعتراض کرے دے چھ امام ابو حنیف رحمه اللہ دا دیار لسو احادیث مخالفت کرے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دیار لسو احادیث کی دا پیغمبر علیہ السلام نرا نقل دی چھ دا پنزو وسقو نا پا کمو کی عشر نشتا او امام ابو حنیف رحمه اللہ دا دی دیار لسو احادیث پا خلاف باندی وئی چھ دا پنزو وسقو نا پا کمو کیم عشر شتا زرعی پیداوار امام سے مذہب دا دے چھ دا زرعی پیداوار ہیچ نصاب مقرر نہ دے بلکہ دا دوی پنیز پا ہر قلیل و پا کثیر مقدار کی عشر واجب دے نو زا امین اللہ تا دو خبری کم یو ور تا داویم چھ خری تا گورا و پا ساراش پی تا گورا تا تا گورا و پا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ بانی اعتراض تا گورا دویم داویم چھ دا وابیانو پا برخه کی اللہ پاک متعارضات لکلی دی د دوی په برخه کې قرآن کریم کې متشابهات دی او په حدیثو کې متعارضات دی بس متعارضه مسله راواخلی چې د احادیثو د آیتونو په مابین کې پکې تعارض وي امام صاحب په یو جانب د احادیثو باندې عمل کړی او په بل جانب د احادیثو کې تاویل او تطبیق کړی بس د احادیث د امام صاحب په خلاف باندې پیش کړي دریم زخپلو مسلمانان ورونو ته عرض کوم چې هر مسأله د فقه حنفی کم وابیانو تاسو ته پکې شک پیدا کولو اقلل مونږ ته ټیلیفون وکړئ او مونږ خبر کړئ الحمدللہ د هر اعتراض مونږ سره بشمیر غاخ ماتون کې جوابونه دي د دین وروسته تفصیلات درته ذکر کوم خو ګوره ورونو د دې لپاره چې تاسو ور باندې پوه شئ دا تفصیل په دریو برخو باندې تقسیموم اول د امام صاحب دلائل دویم د ائمه سلاسو چې امین الله د خپل ځان د پاره مسلک ګرځولې ده دا د پنځو وسقو د حدیث د دې صحیح معناګانی او دریم د امین الله خیانت او جهل امین الله وای چې دا پنځه وسق دولس نیم یا دیار لس منه کیږي د دومره کافر دروغ ویلی دي چې دومره دروغ به قادیانی منو ویلی زه به دا خبره تاسو ته ذکر کوم چې پنځه وسق دولس نیم یا دیار لس منه نه کیږي بلکې دا یا پنځه ویش منه او دولس نیم سیره کیږي یا پنځه ویش منه او در ویش سیره او درې پاوه کیږي او یا شپږ ویش منه یولس نیمې چې ټاکئ دومره برابریږي دا جاهل مرکب خری ته ګوره او پساره شپې ته ګوره د وسق په معنا باندې نه پوهیږي چې پنځه وسق څومره ده دا درې مسلې به زه د الله پاک په توفیق باندې تاسو ته واضح کړم نیاز محمد کونړی وایي چې در لسو احادیثو کې راغلي دي زه به د کبر او د غرور د ماتولو دپاره د قرآن دو آیتونه د امام صاحب په دلایلو کې درته ذکر کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم یولس احادیث به هم درته ذکر کوم او دو عقلی دلایل به هم درته ذکر کوم چې ټول پنځلس دلایل کیږي دی بیا را میدان ته شي او خپل دیارلس دلایل دی پیش کی اول دلیل اللہ پاک فرمائے یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض اے مومنانو نفقہ کی اغه پاکیزه مالونه چې تاسو ګټلی وی ومما اخرجنا لكم من الارض او دا اغنم خرچه ورکی صدقه ورکی اخرجنا لكم من الارض چې ما تاسو ته د ځمکې نه راوستلی وی نو ګورا مما اخرجنا لكم من الارض دا زرعی پیداوار ده او الله پاک مطلق ذکر کړی ده د قلیل او د کثیر د لګ او د ډیر په مابین کې پکې هیڅ فرق نه ده کړی نو معلومی کی دا چې لګ وی ک ډیر وی خو په زرعی پیداوار کې عشر ده دویم الله پاک فرمای و اتو حقه یوم حصاده سورت انعام آیات نمبر یو سل او یو سل ویخ حصاد زرعی پیداوار ته وای د دې حق الله پاک مطلق ذکر کړی دی و اتو حقه یوم حصاده د قلیل او د کثیر په مابین کې پکې الله پاک هیڅ فرق نه دی کړی لدی وجن امام ابو حنیفه رحمه الله د دې دو آیتونو مطابق د لګ او د ډیر په مابین کې پکې هیڅ فرق نه کوي بلکې په زرعی پیداوار کې مطلقاً عشر ته واجب وای د دین اورستا یولس احادیث تاسو واوري اول حدیث عن عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيما سقت السماء والعيون او كان عسريا العشر وما سقي بالنطح نصف العشر
مشکات جل اول صفحه یوسل او څلور اویا غرغوشتوی مشکات ته زما سره دا تقریبا په سوای سے تو ټولو کی ذکر شوی دا د بخاری حدیث ته په دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې هغه فصلونه چې د اسمان په اوبو باندې اوبکیږي او یا په چینو باندې اوبکیږي او یا په کاریزونو باندې اوبکیږي پاغي کې عشر ده او چې په ارق باندې اوبکیږي نو پاغي کې شلمه برخه ده په دې حدیث کې د زرعی پیداوار ذکر ده د قلیل او د کثیر د لګ او د ډیر په مابین کې پکې تفرقه نشته نو د دې حدیث مطابق امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې په زرعی پیداوار کې مطلقاً عشر ده د لګ او د ډیر فرق پکې نشته دویم حدیث چې دریم دلیل کیږي دو آیات دي او دویم حدیث نو ټول څلورم دلیل ده نہ دریم دلیل دے زکہ دو آیات میں درتا پیش کرے او میں درتا حدیث پیش کرو دویم حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما اخرجته الارض ففيه العشر ہر شے چیز مکہ رو باسی نو پدی کی عشر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اخرجته الارض مطلق ذکر کرے دے نو زرعی پیداوار مطلقاً پدی کی عشر دے قلیل او کثیری دے لگا او دے ڈیر پ مابین کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرق نہ دے کڑے نو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دے حدیث مطابق فرمائی چی فرق پکی نشتا پنزم دلیل عن ابی حنیفتا عن ابان ابن ابی عیاش عن رجل عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیما سقت السماء العشر وفیما سقی بنطح او غرب نصف العشر فی قلیله وکثیره نصب الرایہ باب زکاة الزروع والثمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چ کم فصلونه د باران په اوبو باندې اوبکیږي او کم فصلونه چې په ارټ باندې اوبکیږي کم فصلونه چې د باران په اوبو باندې اوبکیږي پاغي کې عشر ده او کم چې په ارټونو او یا په بوقو باندې اوبکیږي پاغي کې نسب عشر یعنی شلم حصہ ده پیغمبر علی السلام تشریح کوي فی قلیله و کثیره لګوی او کډیر وی دا فصل نو د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مسلکم د دې حدیث مطابق ده په دې حدیث کې تشریح ده قلیله و کثیره زین از محمد کونړی تویم چې الله دې پستر ګړون کچې د دومره احادیثونه تړون دي او د امام صاحب په خلاف دی په دی وړه خله د اعتراضاتو دروازه کولا وکړه دا پیغمبر علی السلام په خپل وی قلیله و کثیره لګوی او کډیر وی پاغي کې عشر ده دل تر جلون مجهول ده لیکن دا مجهولواله د صحابي ده دا مزیر نه ده دا رنگی دا رجل مجهولم نه ده حضرت انس رضی الله عنه ده معارف وسنن جل 15 صفحه 203 کی وګورئ پوره تحقیق ده چې دا رجل حضرت انس رضی الله عنه ده دا حضرت انس رضی الله عنه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم نے روایت کی چې زرعی پیداوار لګوی او کډیر وی پاغي کې عشر ده شپغم دلیل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای فیما سقت الانهار والغیم العشور صحیح مسلم جل اول صفحه 314 په نهرونو باندې چې کوم فصلونه اوبکیږي او په باران باندې چې کوم اوبکیږي پاغي کې عشر ده دارنګه په صحیح البخاری جل اول صفحه 201 کتاب الزکات باب العشر فيما يسقى من ماء من السماء والماء الجاري نقول ألتا پورب كتاب باب لگي دلے دے باب العشر باب دے پا بيان دا عشر کی فيما يسقى من ماء پا آغي چاكي چه دا ابو من ماء من السماء چه دا باران پا ابو باني ابو کیگي والماء الجاري یا پا روان ابو باني ابو کیگي نو پا آغي کی عشر دے صحيح بخاري جل اول صفحة 201 أتم دليل عبد الرزاق عن معمر عن سماك بن الفضل قال عمر بن عبد العزيز أن يؤخذ مما أنبتت الأرض من قليل وكثير العشر مسنف عبد الرزاق جلد سلور صفحة يوصل أو يويش رقم وزر يوصل أو شبق نوي عمر بن عبد العزيز يبا فرمائل چه دزمك فصل لقوي كديري پاغي كي عشر پنزا وساقا پاكي شرط ندي نهم دلیل په مصنف ابن ابي شيبه جلد 3 صفحه يوصل او نه ديرش کې د حضرت عمر ابن عبد العزيز رحمه الله قول داسې ذکر شوی دی في كل شيء اخرجت الارض زکات هر شی چې د زمکې نه راوتلې وي پاغي کې زکات دی یعنی عشر دی پکې لسم دلیل عبد الرزاق عن معمر قال بلغني ذلك يعني مثل اثر عبد العزيز عن مجاهد
مصنف عبد الرزاق جلد څلور صفحه یو سل او یویش، یعنی د امام مجاهد نم داسې روایت ده چې ځمکني زرعی پیداوار دا لږ وي که ډیر وي نو په دې کې عشر ده. یو لسم دلیل: عبد الرزاق عن ابي حنیفه عن حماد عن ابراهیم قال في كل شيء انبتت الارض العشر. مصنف عبد الرزاق جلد څلور صفحه یو سل او یویش. ابراهیم نخعی فرمای هر شی چې زمکه را شین کړی وي نو پاغي کې عشر دی، لګوي که ډیری، دا فرق پکې نه دی راغلی. مصنف عبد الرزاق جلد څلور صفحه یو سل او یویش. دولسم دلیل: په مصنف ابن ابي شیبه جلد درې صفحه یو سل او نه دیرش کې دی: فی کل شی ان اخرجت الارض زکات حتى اخرجت الارض زکات حتى فی عشر دستجات. هر شی چې زمکه را شین کی، یعنی زرعی پیداوار، پاغي کې عشر دی تر دې چې په عشر د دستجات. دستجات دا معرب دی، فارسی کلمه ده، یعنی په دې کې معشر دی. دیارلسم دلیل: عن زهری انه کان لا یوقت فی السمر شیئا. مصنف ابن ابی شیبه جلد درې صفحه یو سل او نه دیرش. امام زهری به توقیت او تحدید په میوو کې نه کولو، بلکې په زرعی پیداوار کې به مطلقا عشر راوستو. زرعی پیداوار به لږ وو که ډیر به وو. مصنف ابن ابی شیبه جلد درې صفحه یو سل او نه دیرش. دا د الله پاک په توفیق دو آیتونه ما درته پیش کړ، او تقریبا یولس احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم درته ذکر کړ. دو عقلی دلایل درته ذکر کوم. د امام صاحب مذهب انفع للفقراء ده، دا یو عقلی دلیل. او دویم دا چې ګوره عشر قیاس کا په خراج باندې. په خراج کې نصاب نه دی مقرر، نو په عشر کې به هم نصاب نه مقرر. په دې جوابونو باندې علما پوهیږي، خو دو آیات، یولس احادیث او دو عقلی دلایل، ټول پنځلس دلایل د الله پاک په توفیق باندې تاسو ته ما ذکر کړ. امین الله وایي زما سره دیار لس دلایل دی، نو ما درته پنځل لس ذکر کړه. زه اوس درته چیلنج ورکوم چې هغه دیار لس دلایل دی ما ته پیش کړه. هغه دیار لس دلایل چې دی یادی، په هغه کې یو دلیل د خو صرف مشکات کتلی دی، نور احادیث د احادیثو د کتابونو نه خو دی ړوند دی. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه، د ائمه سلاسو او د صاحبين مذهب ده، هغه وی چې د پنځو وسقونه به په کوم کې عشر نه، دا غو یو دلیل درته ذکر کوم کوم چې امین الله ذکر کړی دی، او دا غینه به د الله پاک په توفیق باندې درې صحیح معناګانې به دا غی درته ذکر کوم. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس في ما دون خمسه او سق من التمر صدقه، وليس في ما دون خمسه اواقم من الورق صدقه، وليس في ما دون خمسة زود من الإبل صدقة. دا حدیث دی متفق علیه، مشکات کی ذکر شوی دی، جل اول او صفحه یو سل او دو اویا غرغوشتوی مشکات کی دا ذکر شوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د پنځو وسقو نه په کمو کې عشر نشته. ګوري ورونو، ما درته پنځلس دلایل پیش کړه، په دې کې دوه د قران آیات او یولس د پیغمبر علیه السلام احادیث او آثار، نو دا ما درته ذکر کړه. د هغه احادیث د تطبیق د وجنه د دې حدیث صحیح معنا درته ذکر کوم، چې دلته د صدقتن مراد زکات دی، عشر نه دی. دا د عشر په باره کې دا حدیث نه دی راغلی. امین الله ته وایم چې وام دې کم ځای او ډب دې کم ځای خیجي. دا حدیث د زکات په باره کې راغلی، د عشر په باره کې نه دی راغلی. دا باب هم داسې لګېدلی دی: باب ما یجب فیه الزکات. نو دلته زکات مراد دی. یو قرینه دا ده چې دا باب چې مشکات ورته ذکر کړی، باب ما یجب فیه الزکات دی. او دویم دا چې په دې حدیث کې دوه جملې نورې راغلې: ليس في ما دون خمسة أواقم من الورق صدقة، دلت دا صدقة اتفاقا زكاة مراد ده. وليس في ما دون خمسة زود من الإبل صدقة، دلت دا صدقة اتفاقا زكاة مراد ده. وليس في ما دون خمسة أو سق من التمر صدقة، دلت بم دا صدقة زكاة مراد ده. ندلت زكاة مراد ده. دا حديث دا نوري دو جملين في دلالت كي. ندا دا أغزر عيبا يدوار بيان ده تشي دا تجارت دا باري. پدې کې قانون دا دی چې کله د دې قیمت 200 درهمو ته ورسیږي، نو بیا پدې کې زکات دی. او په هغه وخت کې د پنځو وسقو قیمت 200 درهمو، نو دا د عشر بیان نه دی، د زکات بیان دی. دویم صحیح معنا د دې حدیث دا ده چې سرکاري عشر ټولون کې دی، د پنځو وسقو نه په کمو کې عشر نه راټولې. د پیغمبر علیه السلام مقصد دا دی چې د پنځو وسقو نه کم وي، نو هغه به مالک دا غي عشر په خپل ورکي. او دریمه توجی صحیح معنا پدی کې شاه صاحب رحمت الله علیه ذکر کړی دا چې پدی حدیث کې دا عرایا بیان دی. عرایا یعنی چې سړی کده یو کجوري ونه کوم یو فقیر ته ورکی،
او رسته بیا د دې ونی میوه د دې او بیا رسته د دې ونی د میوه په عوض کې 15 وسقه کجوري ور بیل کې هغه ورته ور کې نو اوس د دې ونی په میوه کې به تر د 15 وسقه پوری صدقه او عشر واجب نه وي نو دا د عرایا او بیان ده نو امین الله چې کوم حدیث ذکر کړی دی دا غي درې صحیح معناګانې ما درته د الله پاک په توفیق ذکر کړی او دا صحیح معناګانې ځکه دي چې ما 15 دلایل درته مخکې ذکر کړو د هغه 15 دلایلو د تطبیق د وجه نه دا اتباع الهدا دی نو د دې صحیح معناګانې دا دي د دې نه وروسته تاسو ته د امین الله جهالت یو نمونه درته ذکر کوم امین الله وایي وای دولس 15 وسقه 12 نیم منه کیږي او یا 14 منه کیږي نخری ته ګوره او پسارا شپې ته ګوره تا ته ګوره او د حدیث په معنا باندې پوهېدلو ته ګوره ګوري ورونو او سوق د وسق جمع ده یو وسق شپېته سوع ده نصف سوع د مسقال په حساب باندې نصف سوع یو د مسقال په حساب ده بل د درهم په حساب ده بل د مت په حساب ده نو د مسقال په حساب باندې نصف سوع یو نیم سیر او درې چټاکی کیږي نو یو سوع درې سیر او شپږ چټاکی کیږي نو یو وسق پینزه منه او دو نیم سیره کیگی نو پینزه وسقه پینزه ویش منه او دولس نیم سیره کیگی نو پینزه ویش منه او دولس نیم سیره دا د مسقال په حساب باندې د پینزه وسقو تفصیل ده او د درهم په حساب باندې نصف سوا یو نیم سیر او دری چټاکی او یو نیمه توله کیگی او یو سوا دری سیر شپک چټاکی او دری تولی کیگی یو وسق پینزه منه څلور سیره او درې پاوه کیږي او 15 وسقه 15 وشمنه درویش سیره او درې پاوه کیږي او د مت په حساب باندې نصف سوا پاو کم دو سیره او درې ماشې ده او یو سوا پورا سوا درې نیم سیره او شپږ ماشې ده یو وسق 15 منه لس سیره او شپږ چټاکی ده او 15 وسقه شپږ منه یو لس نیم چټاکی کیږي نو ګوره یا 15 وشمنه او دو لس نیم سیره کیږي یا 15 وشمنه او درویش سیره او درې پاوه کیږي او یا شپږ وشمنه یو لس نیم چټاکی کیږي او دا ظالم او جاهل وای چې دو لس نیم منه او یا 14 منه نو بیا هم درته وایم چې خری ته ګوره او په سارا شپې ته ګوره عواء الکلب لا یضر الشمس د سپی غپان مرته نقصان نه رسوي نو د امام صاحب مذهب الحمدلله د دومره دلایلو سره موافق